هر وخت زما د زړه د کور نه بهر مگر زه خدای مکه څوک بل څوک ستا په ځای پکې دیر نه شي مننه چې هر وخت زما د زړه د کور نه بهر مگر زه خدای مکه څوک بل څوک ستا په ځای پکې دیر نه شي او خان د زنکدن په وخت کې خپل بچی ته وویل ستړی کمرې خیر دی خو دیکان در نه دمن شي او خپل کلی ته راشه چې یو ځلې خو دې ووینې مور دې مسافره په لیدو پسې ړنده نه شي او بیا به دې په خپل غزل کې ذکر چرته ونه کړم واوره پېښوره زما یار در نه خفه نه شي او ورځ نیمه به خیر دی دا د زخرو پیاله ګوټ کړم خو مړ به شم او تره جدایي د یار اوږده نه شي دغه څو شعرونه نور هم زه چې کوږ زه موجود مې نیمه خوا دی د دنیا راباندې شک ته مغرورتیا دی په ما خوار کې د غرور کولو څه دي دا میراث خو د مالدارو په دنیا دی زما سره د هجر په اور سوځي دا بدبخته میراث مړی زړه د چا دی د بیګار په وخت چې هر سړي ته یاد وي دا احسان د غریبۍ راباندې لا دی یاره ته راپسې مه ګرځه په غرونو څوک نه څوک په مې مړ ویني چې دا دی او ما خو یې که دلته زه سیره په اوتر یم دا خو هر سړي نه رو ګودر خطا دی او دغه چې جوړ د هر چا په سرونو چور تالان دی که نه صرف د پښتنو دا هنر ځان دی او د رنګ ساعت لته صادر په اوږه کومه یاره نور په پښتونخوا کې ژوندون ګران دی دغه څو سنجیده شعرونه چې ستړي ژوندون ته په یو دوه کې حیران خلک شته دی دلته کې اوس خوم په لمبو د ګزران خلک شته دی او خانجی شیشه د موټر ښکته که چې وی وینې د ژوند په لاره لا خپېبلې روان خلک شته دی او صرف خوارانو ته نن راشه دلته څوک نه وایي مړه غاټانو ته د زار او قربان خلک شته دی یوازې دا نه چې ژوندی به یمه ګران په ډیرو د مرګ نه پس راپسې هم د ارمان خلک شته دی زما د شعر د مینهوالو نه دا پته لګي چې په پښتو باندې بلا مینان خلک شته دی او دغه څو شعرونه مشر وغوښتله چې د خپل جنون دغې مرام ته به مې نه پرېدوئ په شاړو دښتو کې یو ګام ته به مې نه پرېدوئ مالکه خپل د زړه قاتل چېرته په ګوتو راغی زه چې ترې اخلم انتقام ته به مې نه پرېدوئ چې څومره زر درنه کېدی شي ما یارانو خښ کوي که مازیګر مړ شوم ماښام ته به مې نه پرېدوئ کله په تمامه دنیا خور شي کله کله مې د هر چا نه زړه تور شي او کله کله په سنگل د یارو دشم کله کله راته ناسته د یارو ورشي او کله کله به پردي رانه زاریږي کله کله مې دښمن راته خپل رور شي څو شعرونه مشر ته به پښتنه مینه چې ستاسو په کوڅو کې د خپو پلونه به مې پاتې شي زه به ترېنه لاړ شم خو یادونه به مې پاتې شي او بیا ورته زما په سترګو ګوره که د یاد شوم زوړن هر دیوال ته تصویرونه به مې پاتې شي او لږ څه ته مې پرېږده مرګه دومره زر مې مه وجنه زړه کې ډېر نیمګړي ارمانونه به مې پاتې شي او دغه سرمایه مې د اوتر جنون له ډېره د خیر دی که زه مړ شم خو شعرونه به مې پاتې شي وړه کې سنتي پرسه نشته نشته را سره په ایمان نه لطیفه ده وخت سره چې سمې وکړي بیا مزه کوي داسې لطیفه نه ده.